تازه خبر ولسمشر غنی او عبدالله احتمالي هوکړه کړې ده. عبدالله به د ولسمشر غنی ماموریت مني. عبدالله ته ولسمشر غنی تازه کومه وظیفه ورکړې ده. عبدالله ته د څه شي مشري ورکړې ده، په همدغه ویډیو کې ټول جزئیات راسره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د ولسمشر غنی او عبدالله احتمالي هوکړه. عبدالله د غنی ماموریت مني. تاند ورځپاڼې ته د ولسمشر غنی او عبدالله ترمنځ د هغې احتمالي هوکړې متن رسېدلی دی چې له مخې به یې عبدالله ولسمشر غنی مامور او د مصالحې عالي شورا مشر وي. دا هوکړه په دریو برخو سوله، حکومتولۍ او اصلاحاتو باندې راڅرخیږي چې پکې دا موارد د روان بحران د حل مسایل بلل شوي دي. هوکړه کې راغلي دي چې حکومت به د مصالحې عالي شورا جوړوي او د سولې د ټولو چارو مشري به یې عبدالله ته ورکوي. ولسمشر به د دغې شورا د رهبرۍ غړی وي او د مصالحې عالي شورا دفتر به هم د عبدالله اوسنۍ لاندې کړی ځای یعنې سپیدار ماڼۍ کې وي. په هوکړه کې راغلي چې د عبدالله د ثبات او همپالنې د ټیم مرستیالان به د مصالحې عالي شورا ځانګړي استازي وي چې دا شورا به د سولې ټولې چارې تثبیت او رهبري کوي. په دغه احتمالي هوکړه کې زیاته شوې ده چې د مصالحې عالي شورا پریکړه به د غړو د رایو په اکثریت سره کیږي او د غونډو ریاست به د ولسمشر غنی او عبدالله لخوا کیږي. همداراز به د سولې په چارو کې د دولت وزارت د مصالحې عالي شورا د دارالانشا او سکرتریت دنده مخته وړي او د شورا د رئیس امر به مني او د مصالحې شورا مقرري به هم د عبدالله لخوا کیږي. په هوکړه کې د مصالحې شورا یو خپلواکه بودیجوي اداره بلل شوې چې مالی وزارت او نړیوال بنسټونه به پیسې ورکوي. د مصالحې شورا ته به ولسمشر د مرستیالانو په شان پروتوکول ورکول کیږي. په حکومت کې هم د عبدالله ته د ونډې ورکولو اشاره شوې چې د اعلی سرقمندان مرستیال به د ملي امنیت شورا غړی او د ثبات او همپالنې ټیم سړی وي. په دې احتمالي هوکړه کې تر اوسه هیڅ لوري رسما تایید نه دی کړی او جزیات یوې سرچینې د نوم ناخیستلو په شرط له تان سره شریک کړي دي. ولې شوي چې هغه حکومت 50 سلنه څوکۍ به د عبدالله ټیم ته ورکول کیږي او تغییر او تبدیل به هم د عبدالله ولسمشر په مشوره ترسره کیږي. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ.